Robert! يا روبر يا روبر يا ولي جري ولي مغربيا مغربان باجاها زندہ باد رہبر تحریک خان عبد الولی خان زندہ باد قائد تحریک سالار تحریک اسمن دیار ولی ها زندہ باد ستر پل منزل آزو تا سرائی مل آزو ستر پل منزل آزو تا سرائی مل آزو ستر پل منزل آزو تا سرائی مل آزو نرو بر یو افغان نرو بر یو افغان نرو بر یو افغان نرو بر یو افغان لزم لزم نشتالیزم لزم لزم نشتالیزم لزم لزم نشتالیزم لزم لزم نشتالیزم شروع کوم په نامه د خدای چلوی بخون کې او مهربانه دی د دې باوقار مجلس صدر محفل په سټیج ناس زمونږ د عوامي نیشنل پارټي د کلتوري څانګې مشران د صوبې د صوابه او د نورو ضلعو نه راغلي او زما د صوبې کابینې مرګري د صوابه د کابینې مرګري ما ته مخامخ ناست درنو پښتنو سپینګیرو مشرانو همزولورونو د هر څه نړوان دې زستاسو د ټولو شکریا ادا کوم چې نن ټولې دنیا ته علم د شپږشتم زمونږ د رهبر د ولی خان بابا د مرګ ورځ ده د ټولو به شکریا ادا کوم په دې ټوله هفته کې د شلم نواله دې وخت پورې چې په کم شکل خپل مشران یاد کړل بالخصوص ستاسو بډیر مشکور یم چې نن هم په دې پینډال کې په کم طریقه شرکت وکړ او د هغې مشرانو په یاد کې راغونډ شوې فردن په فردن زه د هر مشر او د هر همزولي شکریا ادا کوم عزتمندو مشرانو زه زما شمول ناس ټول مرګري او ناس ټول مرګري نه بلکې د پښتونخوا په سیمه هغه پښتانه چې د خپل پلار نیکو پلار لکه د غر ولاړ پاغلار څنګه ما ته د خپل پلار نیکنه پاتې اگر د سیمې هر پښتون ته د خپل پلار نیکنه پاتې لار چې څوک په مزل کوي هغې دپاره لکه زما ډېر د فخر خبره ده چې زمونږ مشرانو دا موبایل چې د هر چا دی لږ مهرباني وکړه زمونږ د ټولو لپاره فخر خبره ده چې بابا د کم تحریک د کم ستړی آغاز کړو د کم ستړی په شکل کې چې دا سل کاله پوره شو
نو زه هر ځای کې دا خبره کوم خلق پنځه کاله مشریو کی لس کاله مشریو کی چډیر وسی کی کی پنځل لس کاله مشریو کی خو بیا چاته مخ ته خولو نی بیا محفل کې د ناستې نی منگ الحمدللہ داغ سوچ او داغ فکر پیداوار یو چې زمنګ سل کال وشو ننم په یو یو سیکنڈ فخر کو ننم زمنګ سترګې الحمدللہ خپل قام ته اوچتې دي او منگ الحمدللہ د خدای خدمتگار اولاد د خپل قام او د خپل خورې هغه قرضې مدا کړې دي چې په منگ را پورې نه وي منگ فخر کو چمنگ آگ بابا گان اولاد یو چاچے بس سخت ہوتا نہ قتل چاچے بس ظلم ہوتا نہ قتل او لویا خبر ادا چ پتے دنیا راغلے ہر انسان د خپل بچی غم کئی منگ فخر کو چ منگ آگ بابا گانو نہ پیدا یو چی اگی دا پردی بچی غم دا خپل بچی نا زیاد کرے دے دا خپل بچی غم پا ہر سڑی فرض دے خو حیران دا غی مشران ہوتا شو دا غی خدای خدمتگار ہوتا چی پا خپل دا غلامے دور دے رہی پا خپل دا وسائل و اسلار نشتا خو دا قام د پردی بچی در روان مستقبل د پارا د یو یو مشر چې کومه سخت تیرې کړې دي زویم کو موږ نه سل زله دا سر قلمیږي موږ لار نه پریدو موږ په دغه لار بزو ان شاء الله دا یو یو مشر چې کومه سخت د وینا نه د ماته مخامخ زیات تر د خدای خدمتگار اولاد ناسته کم یو راته خپل مشر کی صفه خوشاله کولی شي پا کم کور کے بعد مشران اس لے دلے جامینی پا کم کور کے بعد مشران اس لے دلے ٹوپے اس لے دلے پیزارو ننی پدے ثوابے کے بار خپرے دے پدے ثوابے کے دا خدای خدمتگارو کم کور اخائے چھے آگے سر با ظلم نہیں شوے دا یو کس خبر خو ندا تحریکتے او سل کالا او سل کالا کے چھے ہر وقت امتحان را گلے دے نو دا قسمت خبر دا منگلے کے پا ایمان با برابر یو امتحان ٹول عمر پا منگ را گلے دے دا بابڑے خبر ہوشوا تردے وقت پورے منگ ویرت وی یو منگ کو پکاری نورا بمت وی یو خدا کام منگ رسوا کولی نشو تاسو سو چکے تدا کې چلا وطنو سوزیدو تدا کې سندونو تدا ویشتو تدا کې د ګولو د بارانونو د مخامخ پلی سينو ته ودریدل دا د زمکو زبط کېدل دا کورونو جیدادونو سوزیدل س ضرورتو سمرامو اغي د خپل جند اگر سہولت سے سہولت نو غلامی وا خوکو بیم دا غوی میں نکو لینو دا سخت خوبا نوے گنا خو اغی آغا جند مالا تاسولا او دے قاملا نخوا خوا نو چے اغی جند آغا مالا او تاسولا او دے قاملا نخوا خوا اغی اغا خپل جند پزان دا دنیا زما استاسو دا پارا قیامت کرا خپل جند کے خر وزو نلی دا خمنگ الحمدللہ پا خپل خورا نن ازاد یو نن مزے کو نن روزگار کو نن تجارت کو نن مشاعرے کو نن ڈرامے کو دا ٹول خبر دا اغا وقت پارا دیر ناممکن خبر خمنگ دا خپل و مشرانو پلار عقیدت مند تک کو لغواڑو نو منگ بس سکو منگ باول زان تا دا بنیاد ایک دو لکاغی چیخی دا چی آیا دا قام پا دے وقت
د کم طریقې جون نتیری کی دا طریقہ ٹھیک تو کنا دا طریقہ ٹھیک نہ دا پدې قام کې تش نشنلیان ناراضي دا ټول پختون قام وګوره دنیا ته وګوره او بیا خپل بچو ته وګوره نو یو لند سوال چې هر سړی د خپل ځان نه تپوسو کې چې آیا هغه باباګانو د کم مقصد د پاره دا دونه خواره کړی دي هغه مقصد نن کامیاب دی او کو نه دی کامیاب کو هغه کامیابی نو بیا خو مطلب مسلې حل دی پختون آزاد دی د پختون په خوره د پښتنو بچو د پاره د تعلیم جال خور دی د پښتنو بچی د مزدورونو اوریدلی دي نوکرو ته تللی دي د پښتنو د بچو په خپل وسایلو خپل اختیار شته او کو نشته نو چې غلیو نو ټول په دې پیو چې دا هیڅ نشته نن من بطور د قوم کو خپل جون ته ګورو نو نن زما په خیال د نن نسل کاله مخکې خو د غلامۍ اثر زمون په قام او نن د هغې دوه چنده او درې چنده دی هغه وخت کې د انګریز غلامانو نن د انګریز د غلام غلامانی آغه وخت کې به موږ ته تعلیم نه پرې خو دو ننم دې ته موږ ورته چې زمونږ سکولونه او کالجونه او یونیورسيټي جوړيږي دې ته وګورې چې د پېښور یونیورسيټي سره د ملازمینو لپاره د تنخواه ورکولو پیسې نشته دا حالات ته کمی جوړ شو په یو شکل او په بل شکل په پا پاکستان کې د دنیا یونیورسيټي جوړې دي حمله په بابا چا خان یونیورسيټي کېږي په پا پاکستان کې د دنیا سکولونه دي او بیا چې دغه ته سوچ وکړو ته دغه خلکو د آرمی پبلک سکول په نوم په ټول وطن کې په ټول ملک کې د دنیا سکولونه دي نو دا حمله به تش د پېښور په سکول کېږي دا خودکش دماغی با تا پختنو بس کلونو کی گی ننم منگ کخپلو جندونو تا سوچو کو نو منگ نن پا هر شکل دا غلامه پا پڑو کی گیریو دروازه خلق غیب شي سو کې تپوس نشي کول غلامی نورسی په میاشتو میاشتو خلق غیب دي پته هم نه لګي په دوی مروز په سوک نسوک په پختونخوا په سیمه په لر په بر خو د هوش او د شعور او د عقل سړی ټارګټ کې لنګ کې مري وکیلان بمري استادان بمري ډاکټران بمري تاسو د ټولو خبرو ته سوچ وکړئ او جوند کو بیا په دې پویګو چې بدلول پکار دی لکه زمونږ مشران چې پیدل چې او جون بدلول پکار دی او مونږ چې کم جون تیرو دا مونږ خپل بچو ته نه پریدو نو آیا کو دغه اراده مو وی نو بیا برازو خپل خبره لا
بیا برازو چې پدغه امانه چې ته بچو چوند خپل چوندم د غلامان پاک نه دی نو بیا به دې ترازو چې کو بس اوس دا خو چغې دي چې بس باچا خانی پکار دو باچا خانی پکار دو یوم ناروی او بلم ناروی خو حقیقت چې کم دی حقیقتن د باچا خان لار دا نه وا چې خدای خدمتگار دی حکومتو کی دا هغه مشن دا چې خدای خدمتگار دی د قام په دې طریقه خدمتو کی چې قام دی آزاد شي او قام دی ځان له پخپل خوخه مشران تا کی نن دا د پرونو د نن چې زه دا فرق درته خیم د انګریز په وخت کې د ووټ اختیار چې راغی نو انګریز بیا هم د اصولو سړی و هغه اختیار په حقیقت کې عوامو ته میلاو شو او عوامو په خپلې فیصلې په کولې دا خو د ډرامې باز زامن دي د دې اصول نشته زه بار بار دا وایم چې طاقت ته زړه نشته په الیکشن د دنیا پیسې لګی د سرکار پیسې لګی د امیدوارانو پیسې لګی د پاټو پیسې لګی د ورکرانو پیسې لګی او بیا صاحبان براشي او دو اندر او دو بایر او چې خوخه یغه بکی او بس ملک په خپل خوخه چلی نو چې زه دغه حد پورې آزاد نه یم نو زه څنګه ځان ته ویم چې آو زما ژوند په سمه تیریږي او زه د باچا خان پیروکار یم او په هغه نظریه ولاړ یم او زه نن هم ټیک روان یم دا زه نشم ویلی نو سل کاله خو زمونږ د تحریک برابر شو سل کاله الحمدلله لوی تاریخ دی خدا خو ایمان دی کنه چې د خپلو مشرانو په لار به همدقه سه روان یو لکه څنګه چې یو خلکو ته په میراثونو کې ځمکې پاتې کیږي جایدادونه پاتې کیږي بازارونو مارکیټونو پاتې کیږي مونږ خدای خدمتگارو ته په خپل میراث کې د خپل مشرانو لار پاتې کیږي نو راځي چې نن یو عہد وکړو نن په دې شکل زه یو خبره کوم دا څه خبره زه د زړه د خفګان نه شروع کوم ثوابه ده کنه زه پکې ولاړ یم بابا چې په دې ثوابه کې ګرځېدو نو دې ثوابه کې ما ته وخیې چې څونه خلک دي چې هغې وایي چې لکه بابا زمونږ ځای ته هم راغلی دی زمونږ ځای ته هم راغلی دی زمونږ ځای ته هم راغلی د دې ثوابه څونه خدایي خدمتګار وو چې هغې بابا سره دا ذمواري هم یو شان اوچته کړی ده چې نه راتش د باچا خان کار نه دی دا زما هم ورسره تړلی کار دی نن زه په مینتونو ستړی شوم نن زه په سوالونو ستړی شوم شپږ میاشتې مې ستاسو تنظیم ته وکتل خو دونه دېرش کسان نه میلاوېږي چې د بابا د نوم دا سکول وچلو دونه دېرش کسان نشته ښه بس وایو باچا خانیان یو اوس خو د تقسیم خبرې شي یو غویمه به وي چا نه به واسکټ وتي او چا نه به کمیس وتي خو چې نه د کار کولو وخت شي نو بیا به هر سړی په رستو زور کوي او د بدقسمتۍ نه دا تش د ثوابې حل نه دی زمونږ پنځلس سکولونه دي بابا او د بابا مرګرو لکه زما او ستاسو مشرانو نور بار نه هغېله نه انګرېز راغلی دی نه هندو راغلی دی او نه سیک راغلی دی هغې یو سل او څلور دېرش سکولونه هغې چلول زه پنځلس سکولونه دي او زمينه تو نه کوم کو زمنګ د وسکاري هټول بس چلو
خدا بابا لار خود تڑلے شریک لار دا زما وسو ما پکے دا کورا درے کسانا چولی دی نزوس افسوس کوم گرزم بدغه پختنو تکل بکوم چې څوک ننم د خپل پلار نه ک پلار پدې عقیده روان دي چې د پردی بچی غم بکو او دغه خلق بنن کمی نن منکه بنیادی فرق دارا غلې دي چې موږ د پردی بچی غم پرې خړې منګر سړی ته ځان غم شروع کړې دي نو کوم هم دا کردار ساتو پمن خو پړیو زما خو بل لار نشته لکه کوړه مې خیو کو خوشاله بل مې رور نشته بل مې لار نشته هم دا لار مې دا پدغه پر روانه ما خلکی کو خوخه یو پاټه ته لړ شي کو نی خوخه بلې پاټه ته لړ شي من خو لکه مرګ مرګ پورې هم دغه شی دوم په دغه کې بلې گیا یو اوس زانونو کې لک جوش پیدا کول ما ته پته ده چې تاسو را سره یې زه دا نه وایم من الحمدلله پړ په یو بل یو من د خدای خدمتگار او اولاد د یو باباګانو بچی یو خو زه تش دې کردار د بچا خانه سره د مینې او د نظریه سره د واپس تګې خبره کوم زه امید لرم چې موږ په حقیقي تور د خپل مشرانو په لار ځو زه امید کوم چې موږ په حقیقي تور تخپل مشرانو د عقیده او د نظریه پرچار کو من با پخپل قام کې آغا سوچ راولو کم چې د باچا خان بابا او د خدای خدمتگار من خدای مکا دا کہ خلقو بچی نہیں ہوں چاچے دا جن مرام او مقصد حکومتو نو بلکہ من دا کہ خلقو بچی ہوں چاہی روز و شپیتا نہ دی کتلے اگی یخنے و گرمیتا نہ دی کتلے اغی جیل او جلا وطنے تنے دی قتلے اغی دسمکو زبتے دل دا کورونو سوزے دو تنے دی قتلے خود اخپل قام دا پارا لگیاو نن پکار دا چھ منگ را پاسو آیا پکم میں فل کے دا پختنو دا لور او دا خور دا حق خبر کی گی لگ مازغبہ کلاوو باچا خان بابا خو چې کم محفل ته تلی دی نو پښتنو ته د خپل خدای او د رسول د لارې دا لار خولې ده چې خپل لور خور له حق ورکوي موږ په کوم کلي کې د بابا مثال قائم کړی دی او موږ هغه کلي پاک ساتلی دی دا حکومت زمواری نو دا دا بابا دا خدای خدمتگار و زمواری پا دے ثوابے کے ماں تا یو کلے خولی شے نو اگر نکونا او کر نکونا خم منگ نبیا تکڑا نو دیر سہولیات نو دا مزے نوی دا اس شکم دی خو بیام ہر سال الحمدللہ دیر خو منگ بخپل دا جرگو عمل واپس را تازہ کرو آغا عمل کم چې باچا خان بابا کړی دی آغا عمل کم چې خدای خدمتگارو کړی دی را پاسه با خپل جندونه بدلول غواړي د خپلو علاقو زیمواره په دې شکل والے په کم شکل چې زما استاسو مشرانو اغشتی دی
گنی کو منگے سوچ نہ کہو نو پختانہ ماغا پختانہ نہ دی پاتے ہو پختو ماغا پختو نہ دا پدے سوچ او فکر پمنگ دا سے فرض دے لگا پمنگ جدا خپل مذہب سے لگا فرض دے ز مشکوری ہما او خراج تحسین پیش کوم خادم حسین صاحب تھا پکم شکل پکم ڈول چدی خپل زمواری پکم انداز او بیا چې کم ستاسو تنظیمونه لاندې جوړ شو الحمدللہ د لیکوالانو د شاعرانو نو زه سلام پیش کوم ټولو ته او ان شاء الله دا ټول کال دا من ته پاتې لارې دی بابا نا کنن په ثوابه کې مشاعره کیږي نو یو وخت په دې خوره داسې تیر شو چې چا به مشاعره نشو کولی دا یو کلی شاعر به د بل کلی شاعر سره په پټه ملاوې دو خپل دا نظمونه مضمونه به ورته دونه کار په پښتنو کې شو نن الحمدللہ پښتانه روزگار کوي پخوای پښتون کې دونه کار کړو چې چا به روزگار کو هغه ته به بڼیا وي ده به روزگار بنه کې دا ټولې لارې موږ د خپلو باباګانو خولی دي او د خپل قام د پرمختګ د پاره او د ژوند د ازادۍ او د مخکې بوتلو د پاره راځئ چې یو عهد وکړو دا عهد به په دې شکل کوو چې موږ به خپل ذاتي ژوندونه د سکون باعث نه ګرځو خو موږ دا وینو چې زمونږ قام په سکون کې نه دی زمونږ ژوند سکون کې نه دی او چې کله موږ دا عهد وکړو چې او دا ژوند زمونږ سکون کې نه دی نو بیا به هر قسم لار اپناوو خو د خپل قام او د خپلو بچو ژوند به هغې سکون ته رسوو کم سکون کې چې موږ خپل ژوند غواړو دې عهد ته ما سره تیار یې دا ډېر د سوچ خبره ده دیکھ بار قسم سخت رازی ز بار بار داویم چې دشمن زمنګ ورې نن آغا شانته نه دی دا غین ډیر زور ور دی دروازه خلق غیبیږي د زور خلق غیبیږي دا حملے کول خو پختنو ته دا یو مزغو کې چولو چې نه دلته زورور ځای نشته گنی دا خو پوسدل لاری دی منگ دا آدم اعتماد خلق یو سوک دی ایمان تیر کی دا سے دراشی پا ولی باغ کنا چه دا پختو لارشی خو کو یو کس رازی پا ماو پتا سو یا زمنگ پا عرضے نو پوسدلانا لار باند رازی او دا پوسدلانا لار طول عمر منگ تخپل باچا خان بابا خولے دا چه دا دا بغیرت سری لار دا منگ نہ دغ لار خپلو لشو منگ غیرتی ہو دا بوز دلانا کو ہر سونا عمل استعمالی کی آیا تیاری ہو وردو کو نہیں ہو تیاری زبا کلا بلا خبر ہو رم یہ ربی اسنا چی دا سے حکومت نہ رازی نو دا خبر نو ما پڑا کیوے چی لکا مثال دا مرگری جی سونا ناس تی سوک دا وامی نیشنل پارٹی سر دا حکومت مرگری دی او سوک ور سر دا جند جند مرگری دی دا اہد بکو منگ دغه چیزونو لاله چی نیو د پختنو دا می در سره لوز دے پدی میدان ولاړم او د میډیا په ترو د ټول پختانه باوري چې په کوم ورځ د باباګانو غرض د پختون قام ازادي د پختون قام په وسایلو خپل اختیار
او د پختون عوام د ووټ د حق د دې عوامو شو زما نن اعلان دې داغه نه پس بس سیاست پریدم زما پکې بل اس کار نشتا تراغه پورې زمونږه کار دې ان شاء الله دا لار به موږ سره رواني موږ فخر کوو په سلو کالو او موږ عهد کوو چې ترسو په دې دنیا اسلامي مسلمانی وي ترسو دا خوره د پښتو وي د پښتنو وي د بابا نظریه به جمع دی وي دا سره جنډه به ان شاء الله وي موږ به ان شاء الله ردی وراثت کوو زه په ما د ګډو الفاظو معذرت کوم د ټولو مرګرو مشکور یم یو ځلې بیا د ټولو مشرانو چا چې په دې پروګرام کې شرکت وکړ اجازت بده نوالم د خټک صاحب په دې نظم یې پښتنو ویلې ونو پښتنو اے تس نس شوی پرګنو پښتنو راځه چې خپل منس کې مرکه شو سره د سیالې وخت چې جرګه شو سره دنیا بدلېږي ورته ځان بدل کو او دغه د ظلم جوړ نظام بدل کو ډیره مهرباني والسلام.